د کوهستان ضلع پټن چانچل سیمه کې ګاډه سیند ته پرېوتې. پیښه کې دیر معیار جندول سیمې سره تعلق لرونکي اووه کسان په حق رسېدلي. پیښې نه پس ځایي خلکو پولیس او امدادي ټیمونو د یو ماشوم په شمول اووه کسانو مړې سیند نه راویستې. د جندول فیضاد اختر خوشحالو په ځای په غم کې بدله شوې. پیښه کې د مړو شوو کسانو جنازې ده. شمالی وزیرستان میرانشاه بازار کې د ډزو پیښه کې یو تن مرد. پیښه د ذاتی دښمنۍ نتیجه ده. د ځایي خلکو وینا جبل شوي که د تن نور محمد د مړې ډي ایچ کیو هسپتال میرانشاه ته منتقل. د پیښې وروسته ملزمان تیښته کې کامیاب. مردان کې د بجلی غیر اعلانیه لوډ شیډنګ جاری. د وابډه خلاف جاوید آباد اوسیدونکي سړکونو ته راوتي. روډ یې د هر قسمه ټریفیک لپاره بند کړی. د 1900 نه 1800 ګنټو پورې لوډ شیډنګ کولی شي. که چیرې د بجلی اوږد بریک ډاون بند نه کړی شو نو په روډ به احتجاجي در نه کوو. د مظاهرشیانو دړکه لنډی کوتل بازار کې مقامی خلکو د کشمیری او لسره د یووالي اظهار لپاره احتجاجي مظاهره کړې. مظاهرینو د بھارت خلاف شدید نعرهبازي کړې. مظاهرینو مطالبه کړې چې په کشمیری اولس دې د ظلم او بربریت سلسله بنده کړې شي. په کشمیری اولس روان ظلم باندې د نړۍ خاموشي په نړیوالو ادارو سوالونه پورته کوي. مظاهرینو دا هم ویلي چې قبایلي او لس کشمیری اولس سره اوږه په اوږه ولاړ دي. که چیرې جنګ مسلط کړی شو نو قبایل به د پاک فوج نه دوه ګامه وړاندې وي. د لوی اختر نږدې کېدو سره ټول ملک په منډیانو کې رش سیوا. څوک په څارو اخیستو کې مصروفه نو څوک د قربانۍ لپاره چاړې چاکوان تیروي. ځوانان او ماشومان د قربانۍ څارو له چکرې ورکوي. زنانه هم د اختر لپاره شاپنګ کولو کې مصروف. پیښور کې هم د لوی اختر تیاریان زور او شور سره جاری. د څارو منډیانو کې رش سیوا. د یو بل نه ښایسته څاروي منډیانو ته راوستې شوي. خریدار د ګرانې ګیله کوي. بې پاران وایي ریټونه ټیک دي خو ملکي ګرانې راغلې. د لوی اختر نه وړاندې اخري ورځ پیښور ښار کې په سړکونو غیر قانوني منډیانې لګولې شوي. د غیر قانوني منډیانو له وجې اولس ستونزو سره مخ. اولس وایي د سړک په غاړه جوړ غیر قانوني منډیانو له وجې ټریفیک جام معمول جوړ شوی. زه د بډخیلې په سټیل باندې خپله زما د هغې خپله 250 کرایي ده. دلته ګاډی نه وځي را واړولم نو ماته یې چې څلوېښت 500 به سینجی ورکوي زه به واپس تش راځم. انتظامیه ته وایي چې صحیح کار کوي. روزانه سینجی ګرانېږي. روزانه پټرول ګرانېږي. دا کوم دغه دی کرایي خو خپله پوره مونږ اخلو زیاته نه اخلو چې مخکې سینجی وه کنه نو مونږ کرایي لکه کمه اوس لږ پټرول دي نو خرچه لږه زیاته شوې ده. د لوی اختر راتلو سره ښار کې اوسیدونکي مسافر کلو ته روان شوي. په اډو کې د سورلو رش له وجې ترانسپورټرانو کرایانې یو په دوه زیاتې کړي. مسافر د ترانسپورټرانو کلنډرانو له وجې د مشکلاتو سره مخ. متاثره کسان وایي انتظامیه په اډو هیڅ نظر نه ساتي. مسافر د مجبورۍ نه ډبل کرایانې ادا کوي. د سعودي عرب په شمول ټول خلیجی ریاستونو کې نن د لوی اختر ورځ مانځلی شي. فلسطین، عراق، افغانستان، انډونیشیا، تایلند، ترکی، نایجیریا او افریقي ملکونو کې هم د لوی اختر لومبه ورځ مسلمانانو د سنت ابراهیمي پوره کولو لپاره قرباني ورکړي. ټولو ملکونو کې د اختر د مونځ لوی لوی اجتماعګانې د امت د خیر او کامیابۍ لپاره خصوصي دعاګانې هم شوي. حرم شریف او مسجد نبوي کې د اختر مونځ ادا. سعودي عرب کې د حج لوی رکن پوره کولو نه پس د ټولې دنیا نه راغلي حجاج کرامو نن قرباني کړي. د سرونو خرولو نه پس حجاج کرامو شیطان په کاڼو ویشتې. د احرام پرانیستو وروسته حجاج کرام د مدینې په لورې روان شوي. روان کال 22 لکو نه زیات فرزندان اسلام د حج فریضه ادا کوي. ترهګرې اسلام ته لوی چیلنج دی. هر تن له د دې مخنیوي کولو لپاره هڅې کول پکار دي. الله پاک د خپلو بندګانو مددگار او دوست دی. قرآن کې الله تعالی فرمایي انسان او جنات مې د خپل عبادت لپاره پیدا کړي. د امام کعبه شیخ محمد بن حسن شیخ د اختر خطبه په وخت وینا
وای د ټولی نړۍ مسلمانان د رول ورې ژوند تیر کی. مقبوضہ کشمیر کی پو عموم امرز ہم کرفیو لاک ڈاؤن جاری. قابض فوج اختر پہ موقع پولیس پابندی لگولی. پو کورون کی د خوراک خاک سیزون ہم ختم شوی. زین سیمو کی د کرفیو باوجود لس د بھارت خلاف احتجاج نہ کڑی. قابض فوج لخوا د پیلٹ گن و آنسو گیس استعمال. یوشمیر مظاہر کا ان کی جو بلو گرفتار کڑے شوی. ٹی وی اور انٹرنیٹ سروس ہم معطل. مقبوضہ کشمیر کی دشور کی دن کی نسل کشید نہ د بھارتی حکمران جماعت بی جے پی حق مخ دنیا تپاگ شوے کمچی د ہندو شرخوقی تنظیم آر ایس ایس نہ متاثر دے د بھارتی گامن مقصد د کشمیریان اکثریت پر اقلیت کی بدلول دی. د وزیر اعظم عمران خان ٹویٹ پیغام وائی د آر ایس ایس دا نظریہ دا جس صرف کشمیر پور محدود نہ دا دے نہ پس بدوئی پاکستان ہم پنخ کوی آیا دنیا و دے معاملے تو ہم داسی گوری لکپ میونخ کے چیٹلر تقتل. د وزیر اعظم عمران خان ایرانی صدر حسن روحانی ته ټلیفون. د بھارت لخوا د کشمیر خصوصی حیثیت ختمولو په اړه د خیالونو بدلون. ایرانی صدر وایي د پرامن ژوند حصول د کشمیری اولس بنیادی حق دی. ایران همیشه خطه کې د بدمنۍ ختمولو کې خپل کردار ادا کړي. حسن روحانی ویلي کشمیریانو ته هم حق حاصل دی چې د خپل مرزي مطابق ژوند تیر کړي. د کشمیریانو جذبې ته سلام کوم. هغوی بھارت له شکست ورکړی. مسلمانان د خپل مذهب نه منع کول د بھارتی سیکولر ریاست مرګ دی. نړیوال ورورولۍ دی د تماشې کولو په ځای مودی انتها پسندې نه منې کی. د اطلاعاتو مشیر فردوس عاشقاوان وینا وای پاکستان د کشمیر آزادې پورې د کشمیری ولس سره اوږه په اوږه ولاړ دی. ټول نړۍ کې د کشمیر په حق او د بھارت خلاف احتجاجي مظاهره. د مقبوضه کشمیر خصوصي حیثیت ختمولو په ضد امریکا، برتانیا، فرانس، بلجین او نیوزیلند په شمول په ټوله دنیا کې بھارتی سفارتخانو مخې ته احتجاج. د متحده قانونو قراردادونو مطابق دي د کشمیر مسله حل کړی شي. د مظاهرچیانو نړیوالې ورورولې نه غوښتنه. د بھارت لخوا د کشمیر خصوصی حیثیت ختمولو فیصله د بھارت سپریم کورٹ کې چیلنج. فیصله د کشمیر شیخ فاروق جماعت نیشنل کانفرنس لخوا چیلنج شوی. د بھارت مرکزی حکومت لخوا د مقبوضه کشمیر خصوصی حیثیت ختمولو او د دې په دوه برخو کې تقسیمولو اقدام غیر قانوني دی. دغه د کال دم کړی شي د درخواست گزار دریز. عالمی میڈیا په خپل رپورټونو کې په مقبوضه کشمیر کې د بھارتی تسلط فوري مخنیوي غږ کړي. د بی بی سی او نیویارک ټایم په شمول عالمی میڈیا د مقبوضه کشمیر موجوده صورتحال ته خصوصي پاملرنه کړي. د مقبوضه کشمیر موجوده صورتحال زیات خطرناک دي. د ټولې دنیا امن خطرې سره مخ کې دي شي. د نړیوال مطبوعاتو په کشمیر خاص اداري او رپورټونو پنجاب حکومت لخوا شہباز شریف د خط جواب. نواز شریف ته په جیل کې ایئر کنډیشن، هیټر او نور سہولتونه ورکړې شوې دي. ډاکټرانو نور طبي سہولتونه هم دغه ته دستیاب دي. نواز شریف ته د خپل خپلوانو سره ملاقات اجازت هم شته. د خط جواب متن. کراچی کې د باران او سیلابي اوبو له وجې مختلفو حادثو کې 14 کسان مړه. صدر آی آی چندریگر روڈ، اختر کالونی اور نور زینو کی بجلی معطل. 13 گھنٹوں کے پی ایئرپورٹ روڈ در ٹولو نزیات یوسل 40 ملی میٹر باران ریکارڈ. کے الیکٹرک لکھوا کراچی کی ایمرجنسی نافذ کولو مشورہ. د کراچی خار زیاتر علاقوں کی سیلابی صورتحال. زین زینو کی اوبو کورونو کی امن نہ ہوتی. د ملک مختلف برخو اسلام آباد، راول پنڈے، لاہور، مری اور کراچی کی باران. باران کی دو سر د گرمی زور مات شوے. موسم کی خوشگوار بدلون ہم راغلے. کراچی کی ننوم د باران سلسلہ جاری. کراچی مختلف علاقوں کے ڈیفینس محمود آباد، گلشن اقبال کے تیز باران. سڑکوں نے تالاب منظوروں نے پیش کی ہوئی. اوبر جمع کے دو سر ٹریفک نظام ہم متاثر.
د چین مشرقي سیمه کې سیلاب له وجې تباهي خوره شوې ده. لیکې منومي طوفان له وجې د مړو شوو کسانو شمېره 150 ته رسېدلې. 13 کسان بې درکه شوي هم دي. 100,000 کسان محفوظ ځایونو ته منتقل کړی شوي. 3000 نه زیات پروازونه هم منسوخ. د تیز هواګانو سلسله تر دې دمه جاري. د بې درکه کسانو تلاش لپاره ریسکیو آپریشن او امدادي هلې ځلې جاري. یمن کې شرشخخو لخوا په صدارتي محل او فوجي بیرکونو باندې قبضه. شرخخو د ساحلي ښار اردن کنټرول و مخستې. د ترخګرو د متحده عرب امارات ملاتړ ترلاسه دی. د یمن حکومتي چارواکو الزام. او د ډیر اسماعیل خان سوان حلوا مشهور سوغات دی. ولې دلته سیختي کاو کړای هم یو ځانګړی ذایقه او مقام لري. د لرې لرې ځایونو خلک ډی خان سیختي کاو کړای خوړلو لپاره د سیمې مخه کوي.